نن راځي موږ په منطقي ډول باندې دا ثبوت کوو چې الله سبحانه وتعالی واحد ذات دی او لایق دی زموږ د عبادت دی. نو څنګه که چېرته عیسی علیه السلام هم د خدای یو بخشه نعوذ بالله، نو بیا څنګه دا خپل ځان باندې بحث نه کوي بلکې د چا باندې بحث کوي؟ د الله باندې بحث کوي. والله ما عیسویت لوستی دی، ما هندویزم لوستی دی خپل وس مطابق، ما بودیزم لوستی دی، ما جودایزم لوستی دی، لیکن داسې تعریف د الله سبحانه وتعالی چې انسان ته سکون بخي، انسان ته یو حالت بخي چې زه په امن کې یم د دین سره، په دې تعریف زه په امن کې یم او دا زما رب دی او زه صحیح رب ته عبادت کوم. نو انشاءالله دا فقط په اسلام کې په مذاهبو کې نشته دی. زما به خواهش دا وي چې د الله سبحانه نحن نوي کوم نومونه چې دي دا ټول ولوله تفسیر سره او هر یو کې ماشاءالله ډېر زیات درس دی. یقین کو زړه غټ سکون برته پیدا کړي. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. موږ د رمضان تقریبا اخرو شپو ته رانږدې کېږو. تقریبا درېیمه حصه د رمضان موږ نه تلې ده او یو محدوده حصه یې پاتې ده. انشاءالله دنه راځئ چې ډېر زیات ګټه واخلو. همدې دپاره موږ رمضان مبارکه میاشت د قرآن میاشت ده او د الله سبحانه تعالی د رحمتونو میاشت ده. نو موږ باید دا الله سبحانه تعالی باره کې هم ډېر څه زده کړو. په همدې د پروګرام په سلسله کې اسلامي لارښوونې د ساینس او منطق نظر نه نن راځئ موږ په منطقي ډول باندې دا ثبوت کړو چې الله سبحانه وتعالی واحد ذات دی او لایق دی زموږ د عبادت دی. د نه مخکې زه بحث باندې داخل شم او په توحید باندې خبرې وکړم، د په کټګوریو خبرې وکړم. راځئ تاسو ته یو مثال درکړم. احساس وکړه ته یو کلي ته لاړې، ته په کابل ښار کې ژوند کوې او ته یو کلي ته لاړې، په جلال آباد کې یا په قندهار کې چا یو ولایت کې یو کلي ته لاړې چې په کلي کې دوه ملکان دي، دوه نظامه دي او دوه سیسټمه دي. هر یو ملک د بل ملک په اندازه قدرت لري او دواړه یو اراده ده، یعنی خپل اراده هم لري. دوی کولی شي چې هر څه وغواړي کولی شي دواړه ملکان. اول به ستا په دې کلي کې پوښتنه دا وي چې ولې تاسو دوه ملکان ساتلي دي؟ دواړه په یو اراده باندې یو قدرت یو حکم هر څه کولی شي، یعنی دوی دومره حاکم دي، یعنی یو بل نه بره نه دي بلکې دواړه سره مساوي دي. موږ بعضې وخت کې دا مثالونه درلودل چې په یو ځای کې دوه ملکانو او متاسفانه تاسو حالت نه خبر وي څنګه حالت و. په دې کلي کې تا به اول پوښتنه دا وي چې ته دا منطقي چې ولې دوه ملکان ساتلي دي. اوس مثال درکم. یو ملک ته دې کلي ته تللی چې هلته ونې کښېنی، یو ملک وایي چې دا ونه زه کښېنوم، بل ملک وایي زه یې نه کښېنوم، اجازت نه ورکوم. نو آیا چون دوی دواړه په یو قدرت کې دي، د لیول د قدرت یو دی، ته به خیال وکړې چې د ونه به هېڅکله کښېني؟ نه، ځکه دا یو ملک د بل ملک نه صرف نظر نشي کولی، تېرېدی ته نشي، ځکه دواړه په یو قدرت کې دي. نو دا ونه به هېڅکله کښېنني. دویم، که دا یو ملک اراده وکړه زه به ونه کښېنوم او دلته اجازه ورته ونه کښېنوه، لیکن دلته یې مه کښېنو دلته کښېده، او دا ملک وایي نه زه دلته نه کښېنوم، زه په دې منطقه کښېنوم. دلته اختلاف پیدا شو. آیا څه خیال کوې چې دا ونه به یو وخت کې کښېنول شي؟ نه، ځکه دواړه بیا په یو قدرت کې دي. یو ملک بل ملک باندې زور نشي کولی، ځکه دواړه زورونه قدرت د بازو یو مثال دی، نشي کولی. دویم مثال حل لاره موږ لرو چې دا یو دواړه ملکان راضي شي چې صحیح دی موږ دا ونه په دې ځای کې کښېنو. دې مثال کې درې درسه دي. که چېرته د دې کائناتو خالق دوه وی او یو ویل زه کائنات جوړم، بل ویل نه مې جوړوه، چې دواړه په یو قدرت کې دي، کائنات به هېڅکله نه جوړ شوي. دویم، که چېرته یو ډیزاین باندې یو خالق کائنات جوړول او بل ویل نه زه نه غواړم په دې ډیزاین شي، زه غواړم دا ځمکه ګرده نه وي هواره وي، نه یو ویل نه چې هواره ځمکه موږ جوړه کړو، کېدای شي خلک د ځمکې قونج نه وغورځېږي، دا باید موږ ګرده جوړه کړو، ګراویټي پکې راولو. ته څه خیال کوې چې د میکانزم کې دوی اختلاف وی هېڅکله هم دا ځمکه جوړه شوې وه، کائنات جوړ شوی؟ جواب یې دی نه. دریم، چې چېرته دواړه سره راضي شوي دي چې موږ کولی شو، یعنی دواړه سره راځي چې کائنات یا ونه د کښېنول شي. په دې مثال کې مثال دا دی چې دواړه یو شول، ځکه هېڅکله هم منطقي ډول باندې د دوو کسانو اراده همیشه دپاره یو شی نشي کېدلی. اراده به فرق کوي، بلکې کېدای شي میکانزم کې هم فرق راولي. مثلا یو نعوذ بالله خدای ووایي چې زه کائنات جوړوم، د اسمان رنګ شین دم، بل وایي نه زه سور ږدم، بل وایي چې نه زه مرد ځمکې ته لږ نږدې کوم، اراده مې لږ نږدې کړم. نن ساینس وایي که چې ته موږ 1 کیلومتر هم مرد ته نږدې شو نو موږ به وسوځېږو،
که موږ ته لرې شو نو موږ به یخ د لاسه هم مړه شو. یعنې دا کوم میکانزم د کائناتو جوړ دی که دې کې ته لږ تغییرات راولي یا په فزیکس کې یا په کیمسټري کې یا په ډي ان اے کې ته کوم میکانزم ډي ان اے چې جوړ دی په همدې ډول باندې په اسټرونومي کې چې لږ تغییرات هم راولي نو په کائناتو کې بغیر تغییرات راشي. چې کله کائنات تغییرات راغی کائنات به ونشي کولی چې په خپل سیسټم باندې مخکې لاړ شي. نو دلته یو غټ مشکل سره خلک مخامخ کېږي که چې ته موږ نعوذ بالله وتعالی دوه خدایان درلودل یا دوه خالقین هم درلودل. چون کائنات چا جوړ کړی هغه اراده لري، د هغه اراده یو ده او په خپل اراده جوړ کړی دی. که دلته بل اراده هم وجود ولري نو کائنات کې مشکلاتو بلکې د دنیا د ژوند به هیڅ وجود نه درلودو. دویم مثال به درکم. احساس وکړه چې زما لاس کې یو قلم دی او نعوذ بالله دغه قلم مثال وکړه چې د یو خدای په لاس کې دی او دا خدای د قلم نیولی دی د کائنات دپاره چې د کائنات ولیکم پې. دا نشي لیکلی دې دپاره چې نور خدایان څو پر راضي نه کړي. چون دا سلسله مخکې ځي هغه خدای بل راضي کوي خدای بل راضي کوي موږ اوس دونه ډېر بحث کوو دا خدای بل راضي کوي نو هیڅ کله به هم دا اولین د خدای اراده ثبوت نشي دا خط ولیکمه. په همدې ډول باندې که چېرته یو انسان اوبه څکي او هغه غیر محدود نعوذ بالله د خدایانو حکم لاندې دی او هغه انسان پوښتنه وکړي چې دا خپل روژه ماته کړم که ماته نه کړم. رمضان میاشت ده د روژې مثال به درکړم. زه دا خپل روژه ماته کړم که ماته نه کړم. نو چون د روژې ماتولو دپاره هغه باید حکم واخلي یو خدای هغه بل خدای نه هغه بل خدای نه بل خدای نه غیر محدود سلسله روانه وي نو دا کس به تندې لاسه مړ شي او هېڅکله به خپل روژه ماته نه کړي. چې کائنات په خپل نظام باندې مخکې لاړ شي بهترین عقلي ډیزاین باندې ثابت پاتې شي انسان خپل ژوند وکړي د ځمکې او د اسمانونو او د مر او د نورو ستورو دا کوم جوړښت دی دا په خپل نظام کې پاتې شي نو دا عقلي منطقي او ساینسي او فلسفي ثبوت دی چې الله سبحانه وتعالی واحد ذات دی اراده لري قدرت لري او خالق دی. الله سبحانه وتعالی واحد ذات دی. دنه مخکې چې زه اسلامي تعریف تاته وکړم راځئ نور مذاهب وګورو. دا خو د اسلام تعریف دی چې الله سبحانه وتعالی موږ په اسلام کې وایو چې الله واحد ذات دی. همدا ډول د قرآن آیت دی قل هو الله احد ووایي چې الله یو دی. دا قل کلمه په قرآن کې 332 دفعې ذکر شوې ده. همدې دلیل دپاره تر څو پورې موږ خلکو ته ووایو چې الله څه وایي د الله وحدانیت معرفي کوو ته. یعنې دا قل که چېرته مثلا دا قل ولې راغلی په قرآن کې دا خلک سوال وکړي دې دپاره چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ووایه چې کله موږ قرآن لولو نو موږ باید خلکو ته ووایو. د قرآن ډېر واضح دی چې الله سبحانه وتعالی وحدانیت کې هیڅ کوم پښته نشته دی چې هغه کې توحید باندې به خبرې کوم. قرآن یو آیت دی 2 سورت 11 آیت لیس کمثلی شیء وهو السمیع البصیر. هیڅ نشته دی د الله په شکل باندې او الله سبحانه وتعالی اورېدونکی دی یعنی د ټولو شیانو باندې غالب دی علم لري. دلته مثال کمثله ولې راغلی دی دلته ولې وهو مثل راغلی که چېرته یو شی یعنی دلته الله سبحانه په نسبت باندې هیڅ هم نشته دی هغه په شان هیڅ هم وجود نه لري. دلته کم مثلي چې کله راشي یعنی دا خبره تایید شوې ده که مثل راغلی وای مثلو شیء یعنی چې د هغه په شان دی کیدای شي 50% 80% شی وي لیکن 100% نه ځکه که مثلي شیء راغلی دی یعنی د هغه په شان هیڅ نشته دی. که مثل شیء راغلی وای د هغه معنا به دا وه چې ته یو حده پورې شته دی لیکن فکس د نشته دی. په همدې ډول باندې تاسو قرآن سورې بقره ولولئ 23-25 آیات پورې هلته راغلی دي چې د قرآن باره کې بحث کوي که تاسو قرآن نه منئ نو د به من مثله مثال راغلی دی فاتو بصورة من مثله ودعوا شهداءکم. دغه آیات راتلونکي بحثو کې بحث نه غواړم مخکې لاړ شمه. دلته من مثله نه معنا دا ده که چېرته یو رنګ هم وي یو شانتې هم وي. مثال درکم تا ته ستا مور لاړ شي او تا ته ووایي چې ته لاړ شه د بازار نه د دې ټوټې دغه خط راوړه د دې ټوټې دا ګوټک راوړه او تا ته ووایي مهم نه دی چې ته هم دغه فکس 100% دغه رنګ یې راوړي که چېرته نږدې هم مشکل نه دی. نو د قرآن د سورې بقره دغه آیات من مثله معنا چې یو چې تقریبا نږدې
لیکن که مثله شیء دی چې د ده په شانتې هیڅ هم وجود نه لري. د قرآن همیشه دپاره په څو ټکو کې ډیر وضاحت وي، د علمي ژبنی بحث ډیر زیات قوي دی، نو په عادي ټکو باندې یو قوي بحث کوي. یعنی د څو مثال مې درکړل ته، نو چې قرآن د باندې واضح دی چې د الله سبحانه تعالی په شانتې هیڅ هم نشته دی. اوس راځو نور ادیانو کې وګورو چې نور ادیان د باره کې څه شی وایي. که تاسو ورشئ هندویزم مذهب ته، هندویزم مذهب یو نظریه لري چې هغه ته الترومایفوزم وایي. الترومایفوزم یو نظر دی چې هر څه خدای دی، ونه خدای ده، چوکۍ خدای دی، اسمان خدای دی، هر څه چې یو څه شی کولی شي هغه دوی خدای ګڼي. بعضې 30 زره، بعضې 40 زره، بعضې 33 میلیون خدایان لري. نو هندویزم کې حتی غوا هم دوی ته خدای ګڼل کېږي. که چېرته موږ الترومایفوزم نظریه په منطقي ډول تطبیق کړو، دا موږ 1 میلیارد مشکلات سره مخامخ کوي. 1 میلیارد مشکلات سره. اول عقلي منطقي نشو منلی، یعنی دغه کنسپټ، دغه نظریه د الترومایفوزم غلطه ده. څنګه 33 میلیون خدایان جوړېدلی شي، بیا په دې کې غوا هم خدای ده چې غوا موږ ته محتاجه ده، که واښو ته ورنکړو نو وږي د لاسه مړه شي. نو دا عقلي موږ مکمل ډول سره ردو. بلکې راځئ اوس د بودیزم وګورو. بودیزم کې ما مخکې ورته ویل هغه فلسفه ده چې نه خدای رد کړی دی او نه تایید کړی دی، لیکن اکثر د ډول دپاره یې همیشه دپاره یو ریفرنس ورکړی دی یو چاته چې هغه خالق دی. په عیسویت کې د خدای لږ زر هلته کنفیوژن وجود لري. هغوی وایي چې ترینیټي معنی ده چې نعوذ بالله عیسی علیه السلام خدای دی، الله خالق د کائناتو هم خدای دی، په دې کې چې کوم روح القدوس دی هغوی ته هولی ګوست وي دا هم خدای دی. یعنی دا خدای نعوذ بالله خدای په 3 بخشو تقسیم کړی دی چې دا 3 یعنی تقریبا خدایان دي، دا 3 یو نه دي بلکې یو دي. یعنی دا 3 نه بلکې یو دي. هغوی دا هر یو خدای دی بلکې دا 3 نه دي، دا یو دی ځکه دوی اراده یوه ده. نو زما سوال دا پیدا کیږي چې کله 3 یو شي، بیا عیسی علیه السلام په خپله وی په غوث جان کې چپ نمبر 10 آیات نمبر 28 چې زما پلار د ټولو نه غټ دی. پلار دلته همیشه دپاره اب نالته ایسه شوی دی. په هیبرو په ارمیک کې هغوی همیشه دپاره چې یو شی دوی نه بره وي، یو شی دوی نه بهتره وي، هغه ته پلار وي. ما مخکې مسلو کې هم بحث کړی دی چې یو شی په یو کس چې ښه مستري وي هغه ته دا د پلار د موټرو دی، چې یو کس ښه ډریور وي دا پلار د ډریوري دی، یعنی دی پلار دی. مقصد دا چې په دې شي کې ډېر حاکم دی. هغه وایي زما پلار یعنی زما خالق، زما جوړونکی د ټولو نه غټ دی. همچنان په غوث جان 5 چپټر 23 آیات کې وایي چې زه په خپل ځان نه هیڅ هم نشم کولی چې هر څه زه اورم همغه شی کوم، او زه عدل یم ځکه زما عدل نه دی بلکې زما د رب عدل دی. نو څنګه که چېرته عیسی علیه السلام هم د خدای یو بخشه نعوذ بالله، نو بیا څنګه دا خپل ځان باندې بحث نه کوي بلکې د چا باندې بحث کوي؟ د الله باندې بحث کوي. په همدې ډول باندې په غوث لوک آیات نمبر چپ نمبر 5 آیات نمبر 10 کې راغلی دی چې زه په خپل ځان هیڅ هم نشو کولی چې هر شیطان سره زه مقابله کوم، دا فقط او فقط د الله یعنی د رب په کومک کومه. پلار بحث په دې شوی دی. ما تاسو مخکې مثال درکو چې هغه ارمیک او هیبرو کې هغوی همیشه دپاره په کلتوري ډول باندې حتی په افغانستان کې هم دا موږ لرو چې موږ یو چاته پلار ویو چې یو شي کې سړی ډېر ماهر وي، ډېر قدرت ولري. یو سړی چې ښه باکسر وي دا باکسینګ پلار دی. یعنی یو سړی چې هر څه کې وي دا یو عادي ژبه کلیوالي ژبه چې موږ استفاده کوو، په هغه ټایم کې هم دا ژبه استفاده کېدله. یعنی موږ په دې هم پوهېږو که چېرته نعوذ بالله الله زوی درلودو، بیا الله روح القدوس درلودو، یعنی هولی ګوست درلودو، نو دا 3 ورنه 3 دي او بیا 3 یو دي. دا منطقي موږ نشو قبلولی. بیا دا 3 ورنه په هر یو جدا ځایونو کې دي او جدا ارادې لري یو ځای کې، او علم هم یو نه دی. که چېرته 3 ورنه یو دي، د دوی باید اراده یو شي، د دوی باید علم یو شي، او د دوی باید قدرت یو شي. بلکې عیسی علیه السلام د نعوذ بالله د الله سبحانه قدرت نه درلودو، عیسی علیه السلام د الله سبحانه علم نه درلودو. پښتنه ترې وشوه چې یا عیسی علیه السلام دا بحث زه کوم دا د قرآن د ادرس نه کوم، د اسلام ادرس نه کوم، دا د عیسویت د ادرس نه کوم، ځکه تاسو ما د بایبل آیتونه ذکر کړل. دغه بحث د اسلام موږ دا نظر نه لرو. اسلام زموږ دا نظر دی چې عیسی علیه السلام د الله پیغمبر و، نبی و، او هغه لیږلی و د بني اسرائیل ته چې هغوی ته هدایت وکړي او هغوی بیرته الله ته جذب کړي. چې کله عیسی علیه السلام الله سبحانه ژوندی اوچت کو، هغه نه وروسته پال، لوک او جان 400 کاله وروسته قصې جوړې کړې، 300 کاله وروسته قصې جوړې کړې چې عیسی علیه السلام نعوذ بالله د خدای یو برخه وه،
هولی ګوسټ و او هم چا دوی ته فادر ویلي. نو موږ د هغوی فلسفه د هغوی په کتاب مطابق دا بحث کوو چې وحدانیت د الله په کم دین کې صحیح تعریف کېدلی شي. موږ د اسلام دین تعریف کړی دی او حده پورې موږ منطق تعریف وکړو چې منطقي باید موږ دا ومنو چې الله واحد ذات دی. هندویزم هم کتو چې هندویزم کې هم موږ دا وکتل چې منطقي دې نتیجې ته ورسېدو چې الله سبحانه تعالی نعوذ بالله 33 میلیون دی 33 کروڑ دی، یا مثلا نعوذ بالله غوا زموږ رب دی، غوا موږ جوړ کړي یو، یا د غوا د الله کوم بخش دی. نه، غوا د الله خالق دی. هغوی وایي چې هر څه خدای دی، موږ وایو چې هر څه د خدای دی. څه شی؟ هغوی وایي چې هر څه خدای دی، موږ چې هر څه د خدای دی. عیسویت کې موږ کتل چې عیسی علیه السلام سره د ټول د الله علم نه و، د هولي سپریټ سره نه و. نو هیڅ نشي کولی چې موږ د عیسویت کوم تعریف چې د الله کړی دی او ترینټي کړی، قرآن وایي لا تقولوا ثلاثه، درې مو وایي، خبره ختمه. هغوی وایي هغه موږ چک کړو چې هغه نشي کېدلی، ځکه عیسی علیه السلام یو ونې ته لاړو، هغه وږی و، دا په بایبل کې دا قصه ذکر شوې ده. او هغه ونې ته چې لاړو هغه ونې کې میوه نه وه، هغه ونې باندې لعنت وویلې. که چېرې نعوذ بالله دا د خدای یو برخه وه، نو بیا ول د سره د ونې علم نه و چې د ونې کې میوه نشته دی. دویم، عیسی علیه السلام پوښتنه وکړه چې ای د عیسی علیه السلام تاسو موږ ته د ورځ د قیامت احوال راکړئ. دوی ته هېڅوک نه پوهېږي فقط رب. نو بیا څنګه که چېرته مثلا دا د خدای یو برخه وه، نو بیا ولې د آخرت علم ورسره نه و؟ نو موږ په دې پوهېږو چې هندویزم کې، یهودیت کې موږ دا وکتل، عیسویت کې چې الله سبحانه تعریف هلته نشي کېدلی. هغوی چې کوم تعریف کوي دا غلط دی. که تاسو ورشئ د هندوانو کتاب ولولئ، هغوی به مکمل یو بل تعریف تاته وکړي. که تاسو ورشئ ولولئ اندوپنشد کې چې شپږم کتاب کې چپټر 2 کې آیت نمبر اول کې لیکلي دي ایکم ودیتیم، یعنی خدای یو دی بدون د دویم نه. دغه ایکم یو ته وایي بدون د دویم نه. نو موږ هم دا وایو چې الله سبحانه واحد ذات دی، قل هو الله احد. کتاب یو بل څه وایي، لیکن وروسته چې کوم هندوانو کوم درسونه شروع کړي دي هغه مکمل جدا دی. تاسو ورشئ اندوپنشد دوباره بیا ولولئ، چپټر 4 او آیت 9 چې خدای پاک بره هیڅوک هم نشته دی، یعنی الله سبحانه تعالی هغه ذات دی چې خالق د ټولو کائناتو دی او کنټرول کوونکی ټول کائنات، هغه بره څوک نشته دی. دا د هندویزم کتاب وایي. راځئ توحید د اسلام کې وګورو چې اسلام څه شوی. توحید باره کې عقیده یو ډېر مهم بحث دی په اسلام کې، چې متاسفانه په ډېر وخت کې خلک صرف نظر کېږي ته نه او زیات توجه ته نه ورکوي. ځکه زموږ عقیده ده چې زموږ به ډېر مشکلات حل کړي. که زموږ صحیح عقیده ولرو نو موږ به ډېر مزخرفاتو نه، د ډېرو شیانو نه به صرف نظر شو او انشاءالله وبکول شو فقط او فقط الله سره خپل رابطې وساتو، نه په منځ کې نو احمد او محمود پکې اضافه کړو. نو همدې دپاره توحید په 3 ډول تقسیم شوی دی. علماو توحید په مختلف ډولو تقسیم کړی دی. شیخ الاسلام ابن تیمیه په 2 ډول تقسیم کړی، شیخ محمد بن عبدالرحیم په 4 ډول تقسیم کړی دی، بلکې مشهور چې کوم دی هغه په 3 ډوله دی. او ابن تیمیه دغه شاګرد ابن القیم الجوزیه هغه وایي چې مشکل نه دی چې تاسو بعضې احکامات یا بعضې درسونه د اسلام په ډولو تقسیموئ، د دې دپاره چې خلکو ته پکې اسانتیا راولئ. ځکه چې نن سبا ډېر خلک د عربي ژبې نه لرې دي، د اسلامي مدارسو نه لرې دي، علم نه لرې دي. نو دا ښه ده چې موږ ته اسانه کړو. تجوید مختلف ډولو تقسیم شوی دی، قرات دی، فقه مختلف ډول تقسیم شوی دی، اصول فقه په همدې ډول باندې نور اصول دین تقسیمات پکې راغلي دي، د دې دپاره چې خلکو ته انشاءالله اسانه کړي. توحید عمومي په 3 ډوله چې کوم مشهور دی په عام خلکو سره هغه تقسیم شوی دی. اول توحید ربوبیه دی، د الله سبحانه تعالی لارډشپ باندې بحث کوي، د الله سبحانه تعالی په خالق بودن باندې بحث کوي چې الله سبحانه خالق د کائناتو دی، زموږ جوړونکی دی، او همدې دپاره هغه حق دی چې وجود لري. نو موږ باید دا ومنو چې الحمدلله موږ په پروګرامونو کې باندې تفصیلي خبرې وکړې د الله سبحانه تعالی وحدانیت په باره کې، د الله سبحانه د حقیقت په باره کې. نو موږ توحید ربوبیه خلکو ته ثابت کو چې الله سبحانه تعالی حق دی او باید عبادت وشي. راځو دویم کټګوري ته چې توحید الوهیه دی. بعضې وخت کې توحید عباده هم خلک وایي چې فقط او فقط الله سبحانه وتعالی لایق د عبادت دی، بل هیڅوک نه. همدا ډول په قرآن کې دا هم راغلی دي ایاک نعبد و ایاک نستعین، یعنی موږ فقط ستا عبادت کوو، فقط تا نه غواړو. چې کله دې منځ کې یو بل کس اضافه شي نو هغه په شرک کې راځي، او شرک هم په څو ډول دی، شرک الصغیر دی او شرک الکبیر دی. انشاءالله زه به راتلونکي پروګرام باندې بحث کوم چې موږ ولې د الله عبادت کوو او د الله عبادت څنګه انسان د مشکلاتو نه ختموي، څنګه انسان ته سکون بخي، څنګه انسان د غلامي نه وباسي. فقط ته د الله عبادت وکړي تاسو کې غلامي نه خلاصېږي. انسان همیشه دپاره غلام پاتې شوی دی، غلام اوس هم دی، انسان یو غلام دی حقیقت دپاره، حقیقت کې په غلام دی. لیکن دا باندې تفصیلي بحث موږ په بل پروګرام کې کوو چې څنګه انسان د غلامي نه خلاصېدی شي د الله عبادت سره. بل کټګوري توحید چې موږ لرو هغه
توحید الاسماء والصفات دی چې د الله سبحانه وتعالی صفات وپېژنئ چې کله ته وایې چې الله سبحانه وتعالی غفور رحیم نه دی ولې افغانستان سره کومک نه کوي دا به زما جدا موضوع وي د باندې تفصیلي بحث کومه چې کله د الله صفات ته وپېژنې چې د الله صفات شي چې الله غفور رحیم دی نو ته دا مسله ختمه شوه که ته الله سبحانه تعالی بې عدالتي ونه کړي الله سبحانه تعالی الحق دی نو الله سبحانه تعالی همیشه دپاره حق وي د هغه صفت دی یعنی موټر چې دی واښه نه خوري ځکه د موټر صفت دا نه دی چې واښه وخوري الله سبحانه تعالی صفت دا نه دی چې بې عدالتي وکړي او عدل ونه کړي او همچنان حق ونه وي نو چې کله هم ته شی د الله سبحانه باره کې اوري د الله په دین باره کې دا ټول حق دی ځکه چې الله سبحانه تعریف حق دی دویم همچنان دا به ډېر مشکلات په دې نور ډولو کې حل کړي چې هغه به انشاءالله په اسماء صفات باندې مکمل درس دی زما به خواهش دا وي چې د الله سبحانه نحن نوي کوم نومونه چې دي دا ټول ولوله تفسیر سره او هر یو کې ماشاءالله ډېر زیات درس دی یقیني کو زړه غټ سکون برته پیدا کړي ورونو خویندو دغه ډول تعریف دی الله سبحانه وتعالی چې کوم منطقي دی هر ډول باندې انسان ته د قابل د قبول دی چې موږ قبولولی شو فقط او فقط په اسلام کې دی والله ما عیسویت لسته دی ما هندویزم لسته دی خپل وس مطابق ما بودیزم لسته دی ما جودایزم لسته دی لیکن داسې تعریف د الله سبحانه وتعالی چې انسان ته سکون بخي انسان ته یو حالت بخي چې زه په امن کې ما د دین سره په دې تعریف زه په امن کې ما او دا زما رب دی او زه صحیح رب ته عبادت کوم نو انشاءالله دا فقط په اسلام کې په مذاهبو کې نشته دی نو بیا ولې تاسو نشئ کولی چې لاړ شئ او نور خلک دعوت ورکړئ بلغوا عني ولو آیه دا نه دی ته مکمل علم وکړي مفتي اوسې خلک دعوت ورکړي بلکې د الله وحدانیت تا ته ثابت دی ربوبیت ثابت دی الوهیت ثابت دی نو بیا لاړ شو خلکو ته ووایه انشاءالله خلک اسلام ته دعوت کا او چې دا ته دعوت کې او د خلک شرک پرېږدي انشاءالله صدقه جاریه به وي او تا ته به بهترین اعمالو کې حسابېږي ورونو خویندو امید لرم دې پروګرام تاسو ګټه اخیستی انشاءالله راتلونکي پروګرام کې موږ باندې بحث کوو چې موږ ولې د الله عبادت کوو او همچنان که چېرته الله سبحانه غفور رحیم دی څنګه چې موږ بحث وکړو نو بیا ولې په دنیا کې غم او درد دی دا به زموږ راتلونکي پروګرام وي ته اوس پروګرام پورې چې ما سره پاتې شوی سئ جزاک الله خیره